سلامونه او نیکی هلی قدرمنو اوریدونکو دا د رادیو پاکستان اسلام آباد بارانو نشریاتو پښتو څنګه آواز دی. تاسو اورئ پروګرام ادبی محفل د ادبی محفل کوربه سردار یوسفزی ستاسو په درانه خدمت کې حاضر. د پروګرام پروډوسر د محترم محمد امین بنگش. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې مونږ په هر یو پروګرام کې د یو نوي موضوع سره د یو ډېر ښه پروګرام سره ته یا د یو ډېر ښه قدرمن سپیزلي میلمه سره ستاسو په درانه خدمت کې زیریږو او تاسو سره په مختلفو موضوعاتو باندې ګټور پروګرامونه شریکو. نن زمونږ او ستاسو ډېره زیاته خوشبختي ده چې مونږ سره کم میلمه دی او یا ورسره مونږ چې نن کومه موضوع راوړې ده دا د پښتو ادب دپاره د زده کوونکو دپاره پښتو مینوالو دپاره او د خطې دپاره هم ډېره زیاته ګټوره ګڼم. مونږ سره نن چې کوم قدرمن میلمه دی هغه د څه پیژنګلو محتاجه نه دی. ښاغلی اقبال حسین ابکار صاحب چې په پښتو ادب کې په ادبي جرنیل باندې یاد شوی دی په مارګلی په لمن کې د پښتو ادب دپاره دی په آغاز کې چې کومه قافله دی پیل کړې وه او دی یو تنظیم د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد په شکل کې د نورو مشرانو په مرسته باندې جوړ کړو. نو په سو اشارو باندې دغه خدمات چې کوم دی نو هغه جاری دی هغه مخیط دی. د دې خپل کتابونه هم چاپ دي، د شاعرۍ کتابونه چاپ دي، د تحقیق کتابونه چاپ دي، سفرنامې چاپ دي، ادبي کټ کاټ د دې دغه چې د پښتو ادب څومره هم د پښتو ادب د شلمې صدې څومره نامتو مشران نو د هغې د مینې د شفقت لاس د دې په شا باندې پاتې دی. ورزو قدرمن میلمه محترم اقبال حسین ابکار صاحب طرف ته ابکار صاحب ستاسو ډیره زیاته مننه چې وخت مو باسه په دې پروګرام کې مونږ سره ناسته کوي. ډیره ډیره مننه سردار جانه، ژوندې خوشاله اوسي او ستاسو د ښاغلي امین بنگش صاحب ستاسو د ټول ټیم ټیکنیکل ټیم او ټولو ملګرو د دی ریډیو پاکستان دا ایکسٹرنل سروس ډیر مننه. تاسو جرینو یو ډیر خلړې شروع کړی دا د پښتو ژبې ادب او کلتور د ودې لپاره دا پروګرامونه کوي. په کتابونو باندې هم ډیر ښه پروګرامونه دي. اتلان شرینو هغه پښتانه اتلان د پښتنو مینوالو سره نوی نسل سره معرفي کوي نو دا ډیر پزړه پوری او ډیر د قدر وړ او ستاینې جوګه کار دی. ستاسو ډیره ډیره مننه، ژوندی بریالي اوسئ. ډیره زیاته مننه محترم اقبال حسین ابکار صاحب د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد بانی سیکرټری جنرال. قدرمنو اوریدونکو نن زمونږ موضوع د پاکستان او افغانستان ترمنځ د پښتو چې کومه رشته ده، د ژبې د ادب د کلتور چې کومه رشته ده په دغه باندې به خبرې کوو. د پاکستان افغانستان د شاعرانو ترمنځ ادبي کلتوري تګ راتګ په دغه حوالې سره اقبال حسین ابکار صاحب د سو وارې د افغانستان دورې کړي دي، ادبي دستورو کې هلته کې ګډون کړی دی، په هغې باندې دي کتابونه مقالې مضمونونه هم چاپ دي. نو ابکار صاحب طرف ته به ورزو. ابکار صاحب تاسو څه ګڼئ د پاکستان افغانستان د دواړو سیمو پښتنو ترمنځ د پښتو دغه ادب او دغه رشتې ته په کوم نظر ګورئ؟ یو شعر دی کنه وایي چې د خیبر دره خو لار د ترو را ترو را پېښور او په کابل کې افغان یو دی. نو دا خو افغانستان او دا زمونږ خیبر پختونخوا یا سویلی پختونخوا چې کوټه بلوچستان دا ټول یو پختون دی، یو نسل دی، یو ژبه، یو کلتور، یو عقیده. نو دا خو لکه زمونږ هغه دغه فطري دی که نه. خو دا بس بیا هغه سیاسي او
وخت سره چې کم دی نه کرخې مرخې پکې دغه شوې، خو به هر حال کرخو مرخو باندې چرین هغه قومونه او هغه چرین نسلونه هغه نه تقسیمېږي. نو مطلب دی که نن مونږه افغانستان او پاکستان دوه بیل ملکونه دي، خو دا به داسې ووایو چې دا یو هغه یو دوه کلبوته و یو وجود دی که نه. نو زیات پښتانه دلته په دغه کې دي، په پاکستان کې دي، تقریبا افغانستان کې پاک سیریت کې دي، خو لکه شمیره د دې ځای د پښتنو نه کمه ده. بیا دلته دا یو پیره مونږ تلو په کال 1900 غالبا دوه زره څوارلس کې تلو، نو هلته مونږ د علومو اکیډمۍ کې ناست وو. په هغې کې بختانی صاحب، عبدالله بختانی صاحب استاد محترم، خدای پاک دې وبخښي، وفات دی، او دغه ناست و. سلیمان لایق صاحب ناست و، او سعدالدین شپون صاحب ناست و، خدای پاک دی ټول وبخښي، وفات دي. او لیوال صاحب و، عبدالغفور لیوال صاحب علومو اکیډمۍ کې. نو په هغې کې بختانی صاحب ویل چې هلکه ستاسو زه یو غلط فهمي لرې کوم د یخکتې پښتنو. نو مونږ ویل چې استاده وایه. نو هغه ویل چې یاره تاسو دې غلط فهمۍ کې چې ګوندې دا پښتو د بره نه ښکته راغلې ده، او وی دا د بره نه ښکته نه ده درغلې، دا د ښکته نه بره راغلې. نو په دې وزو ما مخکې یو لیک کړو، نو ما له ډېر نو ما ورته استاده دې سړو مې خیال نه و، مې ته دا خبره مهرباني وکړه پیره بیا وکړه. هغه دا خبره دوباره وکړه. نو د هغې خپل یو تاریخي پس منظر دی، او هغه دا دی چې دلته زمونږ په سوات ریاست کې چرینو د کال 1900 یو کم شپېته پورې چرینو دغلته هغه ریاست قائم و، د هغې سرکاري او تعلیمي او عدالتي ژبه پښتو وه. او بل دا دی چې باچا خان چې کم دی نو هغه 1919 کې چې کم دی نو خدایي خدمتګار تحریک او اصلاح افاغ نه وړ، او بیا ورپسې خدایي خدمتګار دا تحریک دغه شو، بیا هغې دلته خو اسکولونه وغیره. نو هغه افغانستان امان الله خان سره لیدلو. امان الله خان ته باچا خان وی چې ډیره د افسوس خبره را چې تاسو پښتانه او د قوم مشران یې، او تاسو جریر خپل ژبه نه وایې، فارسی وایې. نو د هغې نه وروسته بیا چې کنه نو په افغانستان کې د پښتو ژبې د پاره چرینو هلې ځلې شروع شوې که نه. بیا ډېر نو لکه هغې هلته اوس بیا ډېر کار کړی دی په تحقیق په شعبه کې که نه، او ډېر زیات او ښه کار یې کړی دی. دا نن به کېږي بیا ډېر مشرانو، عبدالحی حبیبي صاحب و، بینوا الفت صاحب و، او ګلباچا دا الفت صاحب و، نور زمونږ جرینو دا رښتین صاحب و، ډېر لوی مشران او ډېر لوی کار هغې کړی دی. بیا د هغې نه وروسته چې کوم زمونږ د هغه نه غواړم دا زمونږ هیوادمل صاحب دی، زلمی هیوادمل، حبیب الله رفیع، آصف صمیم صاحب، عبدالغفور لیوال، او نور بلا شعر ایمانه به نومونه ډېر دغه شي په تخلیقي دغه باندې تحقیقي، لکه زرین انځور صاحب دی، او هغې هم ډېر چرینو، او د دې نور بلا شی دي، خو لکه زه ډېر بخښنه غواړم نومونه به دا کې وا نه خلم نو ما نه د دغه محترم خفه کیږي نه. بیا ډېره زیاته مننه ابکار صاحب، ډېرې ګټورې تاریخي معلوماتي خبرې. تاسو سو وارې تلی افغانستان ته مادیزه چې پښتونخوا کې څومره ادبي تنظیمونه مختلفو علاقو کې ادبي سلسلو ته ستاسو تګ راتګ جاري. لهجو په حوالې سره که لږ اورېدونکو ته ووایه، دلته هم د پښتو ژبې چې کومې لهجې دي یا د افغانستان، نو په دې باندې څومره کار شوی دی یا د کار آغاز پیدا کله نه شوی دی؟
ډیره مننه. ما تاسو تر دې نه مخکې وی چې زمونږ دغه مشرانو له لر او بر چې وو کنه لکالته علوم اکیډمی بی بی صاحب دی او دغه ټول مشران چې الفت صاحب دی بینوا صاحب دی او دې خوا چې زمونږ قوم او مولانا عبدالقادر صاحب پښتو اکیډمی او اجمل خټک او دوست محمد کامل صاحب او سونه چې را مشران سلطان صابر صاحب نو دی د 1900 او پنځوسم نه چې کم دی نو دا دې دپاره کړو. خو په دې کې یو اهمه تاریخي خبره داده چې هغه ډېرو خلکو ته پته نشته. د دې نه وړاندې اوس هغه سلمان هیر دی خو ډېر وړاندې باچا خان چې کم دی دا غالباً هم دغه یا د امان الله خان دور و ده هغه وزیر ګل محمد خان سره دی یو خط دی. خط اوس را دغه شوی کتابونو کې چاپ دی نو هغې کې هغه هغه ته باچا خان ته وایي چې یاره تاسو مهرباني وکړئ او راشه او یا هلته غونډه جوړه کړئ یا دلته راشئ چې سره کینو او زمونږ دا پښتو مونږ یو کړو لکه داسې داسې د لیک یو داسې ژبه جوړه کړو چې په هغې کې را ټولې لهجې. بیا زمونږ د مشرانو کېناستو د 1950 په کابل کې او په پېښور کې ناستې وشو. آخري کې په 1990 کې د پښتو اکیډمی کې د سوري لاندې په باړه ګلې کې دغه وشو او هغې کې یو املا چې رانو هغه دا اوس چې کم املا ده نو په دې کې ټولې لهجې هغه یو ځای شوي دي او په دې باندې ټول متفق دي او دا زمونږ اس متفقہ املا ده. دغه بس فل حال دار دی کہ به کمی بشی نو بیا په کې ورستو ماهرین دغه کوي خدا را چې فل حال دا مشترکه املا. ډیر مننه ډیر ګټورې خبرې معلوماتي خبرې. ابکار صاحب تاسو سو سو وار په ادبی سلسلو کې افغانستان ته تللی هلته کې د ادبی دستورو په حوالے سره دا غي چې کوم حال احوال له تاسو په غیبان کتابونو لیکلي مضمونونه وخت په وخت تاسو دلته الکترونیک میډیا پرنٹ میډیا د لارې دا غي خبرونه بیا کړی دی غم د تاریخ یو برخه جوړه کړی دی مې پوس کړم دی په کتابونو کې مو په میډیا پروګرامونو کې. قدرمنو اوریدونکو ته په دغه حوالے سره وایي چې تاسو هلته کې لاړې دغه پروګرامونو ترتیب په کومو موضوعاتو باندې به کېده یا د هلته نه چې دلته کوم شاعران ادیبان به تاسو بلل او دلته کې په پېښور اسلام آباد کې به غونډې کېدې. ډیره مننه. دا خو زمونږ افغانستان د شروع نه کله چې به د کړي دغه مشرانو د وخت نه نو دی وخت په وخت هلته سیمینارونه ډیر ښایسته هلته ډیر هغه ډیر درانه علمی او دغه سیمینارونه کم چې مونږ بیا زمونږ په وخت کې مونږ هلته تللو 2014 کې زه تللو ما غي د راحت زاخیلی صاحب باندې ډیر زبردست سیمینار جوړ کړو او بیا مونږ چې کم دی نو یو تنظیم و پاک افغان پیپل فارم بیا دغه وروستو نوم د شو سیمه ایز تړون د امن او د سولې او د امن سیمه ایز تړون ما نوم دغه شو په دې کې هلته زمونږ خوشحال روحي صاحب او فولاد اکبر جان فولاد نور د ملګري و ډیر زیات نو هغې چې دی نو هلته کار کولو دلته د زمونږ د عالمزیب خان په مشرۍ کې دا تنظیم و نو مونږ هلته اوم چیرې هغوی بللي وو ډېر درانه پروګرامونه کلتوري ادبي مشاعرې او د کلتور په دغه باندې دا اوس چې اکثر دا خلک د په 13 سپتمبر دا دغه کوي اکثر د پښتو ورځ که نه نو دا پښتو ورځ دغه تنظیم لومبیا دغه کړې وه په کابل کې او بیا د هغې نه وروسته مونږ لاړو حامد کرزي صاحب ولسمشر و هغه ډوډۍ کړې وه نو په هغې کې مونږ هغه ته بیا تنظیم مشران ورته وویل چې صاحب دغه شان هلته خو زمونږ لکه دغه نه دی او دلته تاسو په واک کې نو تاسو دا سرکاري ته ورچېرې نو راکې نو هغې بیا خپلو امبیسو ته هغه هغه ټایم اډر ورکو ولسمشر د هغه وخت حامد کرزي صاحب نو دغه 13 سپتمبر چې دی غالباً په دې دا د پښتو د پښتون افغان کلتور ډے دا کنه ورځ ده نو دغه شان بیا دلته په دغه کې مونږه پیښور کې ډیر درانه زمونږ دلته
دغه د افغانستان منورین زمونږ مشران رونه خويندې کنه دې زنم زنانه تلی وي پکې راغه زنم زنانه راغلي و ډېر درانه پروګرامونه وشو او د هغه پروګرامونو اثر ور هغه ټایم پورې لکه په سرکاري توګه دولتي توګه د دواړو ملکونو ترمنځ داسې د وفدونو هغه دغه نو د هغې نه وروسته بیا چې ری نو د دواړو ملکونو چې ری نو په سرکاري دولتي توګه چې کم دی نو بیا هغه وفدونه شروع شو نو دا تګ را تګ چې ری که نه دا دې سره مینه سیوا کیږي او هغه فاصلې کمیږي نو دا باید چې په هر وخت کې دې ته د ادبی کلتوري د تګ را تګ شری د ملکونو ترمنځ د ولسونو ترمنځ دې له پکار دی چې دا وده ورکړی شي او دا ټولو ګاونډي هیوادونو سره جرینو پکار دی چې ښه تعلقي ډېره زیاته مننه افکار صاحب بېشکه د دواړو ملکونو ترمنځ د ادبی کلتوري تعلق چې کوم دی د ملکونو تعلق هم زیاتی او بل د هغه ځای او د دې ځای پښتانه په کروڑونو پښتانه یو بل سره د وینې او مینې شریکه رشته لري. کابل او پېښور د یو بل مټی دی طاقت دی که یو د ښکلا غر دی نو دا بل د محبت دی. افکار صاحب نه غوښتنه کوم چې قدرمنو اورېدونکو ته د دې خوندورو تاریخي معلوماتي خبرو نه پس یو کلام شریک کړي. ډېره ډېره مننه سردار یوسفزی صاحب. دا یو نظم دی زه افغان یم پیدا کړی خدای انسان یم زه مخلوق ته پاک سبحان یم امتی د نبی اخر زمان یم میش په لر او بر یارانو ژوندی کام یم افغان یم پیر روخان زما تل دی ننګ او پت ته خوشحال خان یم د احمد بابا بچی یم او نوسی د پیر روخان یم او نوسی د میرویس خان یم د احمد بابا بچی یم او نوسی د میرویس خان یم د رحمان بابا ملنګ یم پیروکار د باچا خان یم خان شهید زما رهبر دی د هر خولی قدردان یم ما له مینه خلوص راکړی دردېدلی یم په ځان یم خو عظمت ته خپل داستار زه نه غرزوم لوی افغان یم. ډېر ښه افکار صاحب. ما له مینه خلوص راکړی دردېدلی یم په ځان یم. قدرمنو اورېدونکو دا د ریډیو پاکستان اسلام آباد بارنو نشریاتو پښتو څانګې آواز دی. تاسو واورېدل زمونږ د قدرمن میلمه محترم اقبال حسین افکار صاحب د پاکستان افغانستان ترمنځ د پښتو رشته د کروڑونو پښتنو ترمنځ د پښتو رشته پښتو ادب کلتور په حوالې سره چرته چې دی د هغه ملک دورې کړي دي د هغه ځای تنظیمونو شاعرانو ادیبانو سره ناستې کړي دي هغې دلته راغلي دي د املا په حوالې سره د مشرانو شاعرانو د ځوان کل دغه ټولې خبرې تاسو واورېدې. هیله ده چې ستاسو پروګرام خوښ شوی. په آخر کې بیا د افکار صاحب کلام د پروګرام خوند رنګ یو په دوه کو نو د راتلونکي پروګرام پورې بس تاسو نه اجازت غواړو. خپل کوربه سردار یوسفزی او پروډوسر محمد امین بنگشته اجازت ورکه. دا پروګرام ستاسو په درانه خدمت کې د ریډیو پاکستان اسلام آباد بارنو نشریات پښتو څانګې له طرفه وړاندې کړی شو. ښاد آباد اوسئ. د لوی الله په امان.